کلا او رنگ نیو یه مثال جوڑو وچو دختو تی دشنو فصلونو شال جوڑو. کار ساخت دیوار احاطه پارک بلاک چهارم پروژه احمد شاه بابا مینا واقع نای 12 به طول 1280 متر شامل سنگکاری و کتارشونی که چند قبل آغاز یافته بود در حال تکمیل شدن است. 4 ساله چه مکم کار کرده دی پشتندار رو مکرلا و خب مزیدار کار رو مکرلا چه اینده دی پارا کم شکایت رو کنی که کلی پماشوره دی خلق و دی ولس پماشوره اون دل تخبلی کار سرتا ورساو. به منظور احفاظت و توسعه ساحات سبز دیگر تأسیسات این پارک به شکل معیاری توسعه داده خواهد شد تا شهروندان به آسایش اجتماعی دست یابند. به شهروالی نه یو جان مونه نکوم چه دلته د خپل قیمتي وخت دلته دغه کو دغه پارک د څلورم بلاک خلکو ته جوړ کو د دې نه ډیره مننه کو. الله تعالی دې حجرونه وته ورکی او دا پارک مخې د دې منطقې کې تقریبا دا کثافات به خلکو راوړل او دغه ځایونو ته به یې اچول او دې ساحو کې به یې اچول. ابادې یې لازمې بولو پر ځان باندې خپل د مینې کور د مینې په کمال جوړو. ابادې یې لازمې بولو پر ځان باندې خپل د مینې کور د مینې په کمال جوړو. تخکولا او رنگ